په کندهار ولایت کې د طالبانو په درې بریدونو کې څه باندې شپېته سرتیرو خپل ژوند له لاسه ورکړی او کابو دېرش نور ټاپیان شوي دي. له هغې مخکې وسلوالو مخالفینو په مزار شریف کې په 209 شاهین قل اردو او په کابل کې په 400 بستریز روغتون ډلهیز بریدونه ترسره کړل چې درنه مرګ ژوبله یې هم درلوده. د ملي دفاع وزارت وایي طالبانو په خپلو جګړو کې بدلون راوستی دی، خو پخواني پوځیان امنیتي چارواکي پر ناغېړیو تورنوي او زیاتوي چې دوی له تجربو ګټه نه پورته کوي. درلودونکو سلام، وخت مو پخیر. زه زبي سادات یم او تاسو له ټولو نیوز المنه تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. زما بحث همدې موضوع ته ځانګړی شوی چې زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د ملي دفاع وزارت ویان دولت وزیري، د ولسي جرګې غړی صالح محمد صالح او د پوځي چارو څېړونکی محمد طاهر یرغل. تاسو ته خلاصم خو ته پخیر راغلی. هو لازم وزیر صاحب، تاسو ته د دولت وسلوال مخالفین د درې میاشتو په کمه موده کې وکولای شول د سردار محمد داود خان په روغتون په 209 شاهین قل اردو او په کندهار ولایت کې په شوالی کوټ ولسوالۍ کې د پوځ په مرکزونو باندې مرګونې بریدونه ترسره کړي. ډېری کسان دې ته اشاره کوي چې ولې دا ډول یو شانته بریدونو د مخنیوي دپاره امنیتي ځواکونه اړول چې لازم ده دوی د دغه د مهارول دپاره نه دي توانېدلي. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو محترم وکیل صاحب، زما ملګري یرغل صاحب او د افغانستان شریفو خلکو ته سلامونه وړاندې کوم. متاسفانه چې په کندهار کې په رښتیا باندې بریدونه شوي دي، سخت بریدونه وو. موږ پکې تلفات مره لرل، مور باندې ډېر غمجن هم یو. مګر یو شی درته وایم چې په افغانستان کې جګړه په ډېرو لویو آبادو کې ده، سخته جګړه ده. د سیمې استخبارات او ډېرې تروریستي کړۍ د دې جګړې تر شا دي. دې جګړې ته په داسې کمه سترګه باندې ځینې کسان دي چې په کمه سترګه ورته ګوري، فکر کوي چې دا به زموږ کورنۍ جګړه وي، داخلي جګړه به وي. دا په ډېرو لویو آبادو جګړه ده، بهرنۍ کړۍ تر شا دي، په موږ تحمیل شوې جګړه ده. نو زه دا منم چې طالبانو په یو ځای کې په یو پوسته ووهي یا یو ګارنیزون باندې برید وکړي، مګر څه شی چې مهم دی په هغه دا دی چې مخالفین زموږ قطع نه شي کولای چې کوم مخې ته ورسیږي، کوم هغه اهداف چې دوی د ځان سره ټاکي هغې ته هغه لاسته راوړي، هغې مخو ته ورسیږي. دوی ټول په خپلو مخو کې ناکام دي. دوی سمه ده چې په کندهار کې دوه درې بریدونه کړي دي، موږ ته تلفات هم اړولي دي، مګر د دې تر څنګ هغوی هم ډېر تلفات لیدلي دي په هلمند کې، په ننګرهار کې، په روزګان کې، په کندوز کې، بدخشان کې، په فاریاب سری پل، په غزنی کې، په میدان وردګ کې، په ټولو ولایتونو کې هغوی ته هم ډېر زیات تلفات رسېدلي دي. ډېر کسان یې وژل شوي، مړه شوي، له منځه تللي، وسلې او مهمات ترلاسه راغلي. نور جګړه ده په افغانستان کې. مسله دا ده چې وسلوال پوځ په ټول توان باندې کوښښ کوي چې د دې جګړې مخه ونیسي، مګر اصلي خبره دا ده چې یوازې په وسلوال پوځ باندې چې دلته جګړه وکړي دا جګړه نه حلېږي. د دې لپاره باید نورې لارې چارې په کار باندې واچول شي. کوم لارې چارې تاسو ورته اشاره کوئ، د هغې نه مخکې څه ډول ممکنه ده چې وسلوال مخالفین دي د امنیتي ځواکونو یا د پوځ پر قرارګاه باندې دوی بریدونه ترسره کوي او دوی توانېږي حتی هغلته امنیتي ځواکونو ته ډېر زیات تلفات وړي؟ مثلا شوالی کوټ پېښې ته سړی اشاره وکړي، هغلته دوی په دې باندې توانېږي چې حتی د امنیتي ځواکونو قرارګاه تر خپلې ولکې لاندې راولي. هغه تحکیمات چې هغلته جوړ شوي دي، هغه کوم پوستي، هغه څه چې باید هغلته دوی امنیتي ځواکونه کولی شي د هغه په وسیله باندې وسلوال مخالفین دې ته پرېنږدي چې دوی ته ورنږدې شي، هغه په درست ډول سره نه دي جوړ شوي، هغه پیسې هایپومیل شوي دي او هغلته هسې یو څه رامنځته شوي او که نه نور ستونزې اصلا مشکلات به هم وي. زه دلته د مشکلاتو نه سترګې نه پټوم، په ځینو ځایونو کې مشکلات هم وي، کمزوري به هم وي، خو تر ډېره حده پرې وسلوال پوځ تحکیمات هم جوړ کړي دي په ګارنیزونونو کې. دوی ګارنیزون نیولی نه دی، په جګړه کې فشار راشي، شهید کېږم، زخمي کېږم، اسیر کېږم. دوی خطر نیولی نه دی، دوی برید کړی وو. په برید کې زموږ کسان شهیدان شوي دي په واقعیت باندې، مګر د دښمن هم 12 نفره مړي هلته په ځای باندې پاتې شوي وو، د هغوی 8 هلته پاتې شوي وو، ډېر تلفات یې لیدلي وو. خو زه یو شی درته وایم چې دلته شل تروریستي ډلې، ډېرې قوي ډلې، تاسو لشکري جنګوي، لشکري طیبه، یا جیش محمد، یا پاکستانی طالبان، یا د القاعده او داعش، او دا ټول وګورئ، دا ډېرې قوي تروریستي ډلې دي چې دوی ټول سره لاس یو کوي او په یو ځای باندې برید کوي. دلته جګړه یوازې نه ده چې داسې یو ګروپ ته چې موږ وویل چې دا ګروپ هلته حمله کوي او د یو ټوپک سره، دوی سره امکانات ډېر زیات
کې ډېر اسري وسلې لري ډېر امکانات لري په ډېر لوی پیمانه باندې برید کوي خدا د دې معنی نه ده چې موږ باید په هر شکل کې خپل پرسونل وساتو خپل ګارنیزون نه وساتو او خلیګاوي چې دی یا کمزوري چې دی هغه باید رفع کړو زه په دې باندې اعتراف کوم چې کمزوري به وي خو سره دې نه زموږ پرسونل زموږ وسلوال پوس په ډېره میړانه باندې د دوی هدف ناکام کړي دي دوی ته تلاپات رسولي دي دوی ناکامۍ سره مخ کړي دي ټول وخت کورم ودان سلامات ان شاء الله بیرته ستاسو راګرځم تاسو په نظر باندې څه دی باید کېږي چې په دې ورستیو کې موږ تاسو ګورو دي موږ تاسو امنیتي ځواکونه زیاته قربانی ورکوي او وسلوال مخالفین هم توانیږي کله چې دوی خپل هدف ګرځوي د خپل هدف ترلاسه کول لپاره ډېر په اسانه سره دوی کولی شي خپل هدف لاسته راوړي ډېری کسان ته شرکې چې هغه تحکیمات چې امنیتي ځواکونه لپاره جوړ شوي دي په هغه کې هم ډېر زیات فساد ترسره شوی دی ځکه هغه ډول چې دوی لپاره هغه خځې هغه جوړ شوی هغه سینه دي جوړ شوی نو هغه د دې باید کېږي چې وسلوال مخالفین ډېر په اسانه کولی شي هغه امنیتي ځواکونه ته مرجوب ورپېښ کړي بسم الله الرحمن الرحیم خپل سلامونه دواړو جنرال صاحبانو د افغانستان ولس او تاسو تلویزیون دلاري ټول د افغانستان او ویر ولس ته د روزي رسېدو مبارکي وي مخدې دې وکړي دغه مېش په سول او پارامش سره تیر شي د کده عبادت مېشته چې سول نه وي عبادت هم کینش کی وګورئ د افغانستان اوسنۍ جنگ د شک نشته چې دا یو قوي استخباراتي منطقوي جنگ دی خو دا د سیمه د چي د مهارې دل ی د دې مخنیول مشکل کار دي ټول مشکلات په مونږ کې دي په افغانانو کې دي د دغه پوسټو دواره جنرال سیبان د نجيب د وختو سیمن سیبان دي او مونږ دغه وخت سره د مجاهدونو په جمله کې بله مونږ شپه ورځ به د دې په پوسټه مني چې څومره امکانات واغ مونږ د زول خود د یو پوسټه مونږ نیولې نو شپه پوسټه کې به درې کسان نو سیب څلور خدا غ پوسټي به د نورو پوسو سره ارتباطات لرل خندکونه به لر پوسټه خط اول به او خط به دویم او خط دریم بو اوس که ستاسو فکرې دا حکومت دا نظام د ټوقانو دی دا کسره چې ټوقی کوي مون قرباني ورکو وزیر صاحب خبره سید خو د ورځ به د سیم راضی کچیرته چاته کار پیدا شي بل ځای کې کار پیدا شي هغه به چیري اردو پولیس ته لاړ نشي وس خدا قربانی مون ورکو خو زمونږ اولادونه د مجبوریت نستا اردو ته درځي زه په دولت سواز کوم چې یو ورځ چاته د بچی په بلځه کې په هوټل کې هم کار پیدا شي اردو ته نور کوي زکه تاسو سوق اداره نکړه د زمونږ بچن کته سه په تاریخ کې د دې ټول څول سپندل سکول وګړي کده بدخشان پیخي وګړي بس تک کندو کوم د منځ تل دي سرونه لال شوی دي د اردو کته سه د قندوز حالات وګړي کته سه دا وګړي مونږ موضوع استخباراتي ده شل گروپونه لاس لري نو شل گروپونه لاس لري موږ سره خو وڅ او لیک ملکونه کار کوي امکانات را کوي هغه امکانات چې طالب لري خو ما ته نه خستی دي ټنګ لري زری لري دا ټول د موږ نه خستی د شپې دوربین لري رورا هغه مسولیت چې موږ ته راغله شوی دا موږ په خوشان سره نه ادا کوو علت دې ولې دا مسولیت ټول علت دې دا غفلت ته غفلت وظیفوي دی ک کومندان د کنډکټ مقرر ک بس صرف د پیسو په فکر کې څنګه تیل په کمزه کې کمزه کې د تیل نه استفاده وکي کمزه کې د مرمونه استفاده وکي کم حیات چې د وزارتونو نه به ته دغه تفتیشي د پارزي خدای دې په قهر اخته کې دغه تفتیش او خدای دې استخبارات د دې کشپی ارګانونو چې دغه خدای په قهر اخته کې لکه اخته چي یو ګرو شل ګرو چې د وزیر سره په خبره شل ګروپونه یو ځای کیږي په یو بیز باندې عمل کوي ولستا کسب او چټل استخبارات او کشپی ارګان دی وظیفه څه شي چې دغه نشي جذبوه پغه کې یو کس نشي جذبول چې دغه معلومات ورکي به چې ته درې پټکونه نه دون غفلت درې پټکونه ته نه یو سړی تیریږي او ته ته پوس نه کې کنده کې د معلوماتيږي نه ان موږ په هیڅ باندې ګنان شو ارچولې موږ ټول ګنا په موږ کې ده په دې کې د واسطو د وکیل سیبانو واسطې پکې مکمل مقرره کې لاس لري د شورای امنیت پکه لاس لري د رئیس جمهور زه رئیس جمهور ته تر ټول کار نقطه نشه کولای ته خو انساني زه ته تقسم خو رئیس جمهور په کونر کې د ولسوالۍ په کمانډانۍ کې کار لرل دي نو بیا دغه څه چې بیا ډېری لاس وهنه انجام داد لکه پورونه تیر ورسي کچیر ته موږ صلاحیتونه وزیرانو ته ورکو او دا غي نه روسته هر څوک چې تفتیش کوي هغه واقعا جوب ډک نه کوي تفتیش وکي موږ اصلاحات راوسته شو اخر انسانانی په دې خاورو جون کول غواړو او روزانه مړی او موږ یو چې دا شل ګروپونه دي دا پاکستان دی او دا په وزیرستان دی یو ورو خو موږ هم انسانان یو جنرال دی موږ 10 جنرالان دي
د ځان اوس چې موږ شپېته کسان موږ تلفات ورکړي، موږ باید دشمن 200 کسان باید د منځه وړی وای، ځکه زه په دفاعي حالات کې یم، زه په پوسته کې ناست یم، هغه راځي په ما جنګ کوي، نو زه خو په کار د ځان نه دفاع وکړم. باید زه چې مړ کېږم نو باید د یو چې زه شهید کېږم باید 100 کسان ما هغه وجري، هغه سپېره په دښته راځي او زه په دفاعي حالات کې ناست یم. اصلي کار دا دی چې موږ غفلت وظیفه‌ای کوو، وظیفه نه پېژنو، نااهله کسان هم په کومندو په خطونو کې اوس موږ وزارت دفاع کې ډېر دغه چې دلته به قوي کسان او اهل کسان راشي، مهم هغلته دي چې څوک هلته خط کې زموږ بچیان سوق اداره کوي، هلته ډېر مهم دي. آیا کومندان د کنډک د دغه پوستې نه لیدل کړي که کړي دي؟ آیا دا وړتیا لري چې پوه شي چې دفاع په کوم حالات کې باید سره جوړه کړي؟ دا ټول هغه څه دي چې زوب زمونږ د مدیریت دی، زوب موږ په ټولو افغانانو کې د یوازې په وزارت دفاع منیم خاورې نشو راچولی، موږ ټول عموماً افغانان لیونیانی لیونیانی، خدای دې نه ګناهګار روژه په خولې مه، خو اصله په ځان هم نه خفه کېږو، په خپل مرګ هم نه خفه کېږو، خو زه په دې یېرېږم چې بل وځي به څوک اردو پروسته بچیان ورنه کړي. ډېره مننه کوم، سلامت صاحب بېرته راګرځم تاسو ته. یرغل صاحب، ستاسو په نظر باندې اساسي ستونزه مشکل تاسو په څه کې بولئ؟ لکه څنګه چې صاحب اشاره ورته درلودله چې دلته غفلت وظیفوي، اما تر اوسه پورې داسې کوم جنرالان موږ او تاسو پیژنو چې هغوی دې په همدغه څه باندې چې مثلا د دوی په قرارګاهو کې لس پنځلس شل دېرش کسان هغلته خپل ژوند له لاسه ورکوي، او په څلېرویشت ساعتونو کې یا په دولس ساعتونو کې، خو بیا هم د دې تر څنګ چې دوی غفلت وظیفوي ترسره کړی دی، هغه نورې خپلې واورې هم د نورو بامونو باندې اچوي او ځان پاک او منظح د خلکو ته ثابتوي. زوال غالم د وزیر صاحب یو خبر باندې یو لاند تبصره ولرم چې وای طالبان خپل هدف ته نه رسیږي، تلفات مرکړي خپل هدف ته زایم چې هدفونه یعنی څه معنا؟ پنځوس شپېته نفر یې مړه کړه، ډېر څلوېښت یې زخمیان کړه، سلا او تخنیک په لاس ورغی، د خلکو مورال یې ضعیفه کړه، او نړۍ ته خپل قوت وښود، یو خبرسازه مسله یې جوړه. د دې څخه پورته هدف بل څه شی دی؟ نه، یو موږ به دا نه وایو چې هدف دغه یې هدف، هغه دا هدف نه درلود چې ټول شاولي کور ټول کندهار ونیسي، دغه یې هدف دغه یې ترلاسه. او زه باید دا هم ووایم چې زه نه د کوم وزارت یا د وسلوال پوځ نمایندګي کوم دلته، او یا د طالب دفاع کوم، ولې هغه حقایق د ټولنې باید ووایم. بله، منایز دی یو افغان. دویم مسله درته هم په افغانستان کې د جګړې د ختم اراده اصلا په سترګو نه لیدل کېږي. غرب هم نن په سبا غولوي، نن دلته جلسه ده، سبا هلته جلسه ده، نن نفر لیږو، نن تیاره ورکوو، او یې چې درک نه لري ټولې خبرې دي. آیا موږ ښه دوستان چې وایي چې موږ له افغانستان سره دوستي لرو؟ د سولې شورا د کاملا ویدا ده، ما خو په وروسته د حکومتیار صاحب له راتګ نه بل کوم څه نه دي اورېدلي. جګړه په چا ختمه یې؟ لکه وزیر صاحب چې ویلې، د جګړې جغرافیه ډېره وسع شوه، جګړې واقعا بېګا ښاغلي نور خبرې ما واورېدې، ډېرې ښې خبرې وې. جګړې نوې آباد نیولې دي، نوې خبرې رامنځته شوې دي. بله، ولې موږ ورته ویدلي؟ دا د دویمه خبره. حکمتیار غریب راغی، سوله یې وکړه، په مقابل کې تاسو وینئ چې څه غبرګونونه راپارېدلي دي. د افغانستان ټول خلک دې واوري، د داود خان له وخت نه تر دغه لحظې پورې به په افغانستان کې داسې سړی نه وي پاتې، نه وي چې په شکل د اشکالو په دې جګړه کې دی دخیل نه وي. څوک کم څوک زیات، بله، هیڅوک برات نشي اخیستی. زه وایم چې روان د صاحب ذاته چې یو تومار لیکې او ملال متی ته ورکوي چې حکمتیار قاتل. آیا د تا هغه ورځ د ما په یاد نه ده د ما د ورور واده وه چې د دوی لونا په بارستان کې لګېدلی وه، کله چې موږ ورته راورسېدو د مړو شمېر نه معلومېده؟ د دې پوښتنه باید له چا څخه څوک وکړي؟ له حزب دیموکراتیک د خلق افغانستان څخه څوک باید پوښتنه وکړي؟ بله،
او دا هغه موضوعات چې پتیر کتیر شوی اما کراس واقعیتونه باندې اوسنی واقعیتونه باندې موږ تاسو باندې څه ډول طالبان توانیږي یرغل صاحب چې په دوی اته موږ تاسو باندې فیتو كنت تلفات مو ولا بیا واغه دوی هغه هم ونیسي دلاندې وخت په ورسته بیرته تاسو ان شاء الله بیرته زر او ګرځم دلنن کول انده وخت فلر بیا هم خرالاست مهربانی یارمز خبر په دغه ځای کې ده چې اصلا اراده موجوده نه ده اراده په چا کې موجوده اراده په هغه چا کې موجوده نه ده چې دوی خپل ګټ په دغه جګړه کې هغه کوي ځان یو حکمتیار غریب راغی هلته کېناست در سره اوس خو تاسو پرېږدئ که چا محاکمه کوه نو خو ته هم بې محاکمې نه پاتې کېږي زه هم نه پاتې کېږم او که نه و خو نو طالب په کوم جرأت سره راشه له تا سره سوله وکړه په کوم جرأت سره راشه له تا سره خبرو ته کیږي په کوم جرأت سره په کوم اعتماد سره دی نور له دې جګړې لاس وباسي ګورې دا ټول هغه خبرې دي چې هغه یې زه لري زه به یو قصار ته وکړم لکه وکیل صاحب چې ویل زه په یو ولایت قومندان له ما نه مخکې یو بل قومندان چې مجاهدینو به پر اخیس کړه دوی به بیا منډه تر اخیسته چې زه ورغلم ما چې د ساحه ولیده خط مدافع می جوړ کړ یو کال باور په خدای وکړي چې په یو شپه کې چې زه ساره ووتم درې راکټ د دوی یو په بل کې داسې لګېدلی و باند پاتې وه خو د ما دې سرباز پازه مینې نه وه او پاره پوسته کې مې هم له څلورو پنځو نفر اضافت نه درلوده یو ولاکه خپله موضوع م خوشې کړي علت یې څه و علت دا وه چې تحکیم کړي مې و علت دا وه چې ما به له سرباز سره ډوډۍ خوړه علت دا وه چې زه به ورغلم د سرباز ټول مشکل به مې اوس بیا څنګه ده وسلوال طالبان په دې توګه چې هغه هلته خپل هدف هم ترلاسه کوی شي بښنه غواړم دا ډېره بده خبر ده والله بلا قسم درته خورم چې څو شپې مخکې ماته په کور کې تانه راکړه د خپلو بچیانو چې وای ته قومندان وې تا زامنو دلته زړې وسپنې خرڅولې او موږ کچالو پې اخیسته والله بله روژې میاشته قسم درته خورم دغه یوه هفته مخکې دغه تانه راکړه ته ورشه د نن قومندان ژوند وګوره ته په چا باندې جګړه کوې په دغسې خلکو دا د بل علت بله مسله د خندا وړ ده چې دا تصویرو کې دا دوه ورځې زاورم چې بالادوري موږ تصفیه کړ و د خدای دپاره بالادوري دورایي د پلخمري د مزار څخه څومره لرې ده ولې بالادوري ته راغی که حکومت یې څو قرباني دې پې ورکړه څو کورونه دې پې وران کړه څو ولسي خلک مړه شوه ولې بې خبره یې بلا مسله سلامات هم دغه موضوع بلا ودرګه ما خبره ټول اخلاص شي نه استه خبر شه د کابل د ولسوالۍ شاوخوا د اوس بازای کې طالبان راوځي چک پاینټونه چی مستند وایم بله مېرمن یو هفته مخکې ورشي په کوریا د پغمان کې طالبان راوتلی و ما د شپې چک پاینټ اچولې یو هفته مخکې یما ما غلار د پیټرګم راتلی اصلی نقص په استخباراتو کې د موږ استخبارات نه لرو وسلوال پاوز او پولیس ما ملامتوي زه قومندانو ما رئیس د امنیت راپور راوړ قرارګای نظامی ته وایو هفته بعد په موږ جنگ شروع کیږي ما د شپې راپور واخیست نن مازیګر جلسه و ما د شپې راپور واخیست چې سبا نه به جدر باندې جګړه ده قرارګا نظامی ته می ټلیفون وکړ خدای دې وکړي وسغه به خلک مړي دي یو ځو باندې پکې پاتې اجل هم جلسه را وغوښته مال نه به جنگ در پات وروره امنیت ولې بې خبره ده امنیت درست مسائل نه لري امنیت درست مسائل نه ورکی که امنیت با خبره وای 400 بستر ته ولې نفوذ کړه که امنیت با خبري قرور دې د شاین ته ولې نفوذ کړه که امنیت با خبري نورو ادارو ته دی ولې نفوذ کړه
موږ داوی چې استخبارات موږ اصلا وجود نه لري. او سلامات اوسئ هرغل سم انشاءالله بیرته سره ګرځم. وزیر صاحب تر کومه ځایه پورې تاسو د مخکې سالی صاحب ځینې موضوعات ته اشاره درلودله، غفلت وظیفوي موضوع ته اشاره وکړه، او دې تر څنګ وسله وال مخالفین ډېر په اسانه سره کولی شي هغه څه چې غواړي هغه ترلاسه کړی شي، د امنیتي ځواکونو له منځه وړل، د دوی تجهیزات ترلاسه کول، او د دوی قرارګاهو نیول او د هغې تصفیه کول، خو همدغه څه دی چې د دوی موخه او هدف دی، او هغه ډېر په اسانه سره دوی په اوس کې ترلاسه کولی شي. په داسې حال چې امنیتي ځواکونه د په خپلو قرارګاهو کې ورته شتون لري او دفاعي حالت له ځانه غوره کړی. ګورئ تاسو د دوو دوستانو خبرې په خپل ځای باندې دي. افغانستان کې جګړه زبیا په دې ډینګار کوم چې د ډېرو لوی آبادو کې د تاسو ګول لیده چې 50 هیوادونه دلته عسکر درلوده، یو لکه 1.5 زره عسکر دلته په افغانستان کې و، ځمکه او اسمان او دا ټول ټانکونو بالونونو توپ او تیارو نیولې و. سره د هغې نه دغه جګړه چې موږ ګورو په همدغه شکل باندې جګړه وه، په هلمند کې 1.5 زره امریکایان و، 10 زره انګریزان و. سره دې نه دغه جګړه عملته وه، او هماغه د باغران او د شو ولسوالۍ سقوط وي، اوس هم سقوط دي. نو دا جګړه ډېره ستره جګړه ده، یوازې وسلوال پاوز کړي دي چې په 2015-2016 کال کې ګوره افغانستان یې ساتلی دی، ټول ولایتونه یې ساتلي دي، ولسوالۍ ساتلي دي، د افغانستان حاکمیت یې ساتلی، حکومت یې ساتلی دی. نو لکه څنګه چې وکیل صاحب یرغل صاحب ورته اشاره وکړه، د دې جګړې پای ته رسول یوازې د وسلوال پوځ دنده نه ده، دا د افغانستان د ټولو خلکو دنده ده چې سره لاسونه یو کړي او دا جګړه پای ته ورسوي. څومره چې په وسلوال پوځ پرې مربوط دی، دوی په هر شکل چې وي د خپل هیواد نه دفاع کوي، هغه د قرباني ورکوي، کسان یې پکې شهیدان کیږي، مګر د غفلت وظیفوي چې څوک کوي هغو ته جزا ورکول کیږي، محکمې ته معرفي کیږي، بندي کیږي. دا اوس موږ د جنرال په ساتحه هاته د ډګر جنرال نه نیولې تر تورن جنرال بری جنرال پرې په بندیخانو کې لرو، جزا ورکړل شوې ده چې څوک غفلت وظیفوي کوي. ټوله ورځ په دې باندې کار کیږي چې موږ څنګه وکولی شو دا جګړه مهار کړو. دا جګړه په ډېرو لویو آبادو کې د ځینې نظامي امامته معلومه ده، ځینې کسان دي چې د بیرون نه خبرې کوي، وکیل صاحب په جریان کې د یرغل صاحب په دې خبرو باندې ښه پوهیږي. دا ټول دا جګړه ډېره لویه جګړه ده، ډېره ستره جګړه ده. زه منم چې دلته په غفلت هم وي، کمزوری به هم وي، مشکلات به هم وي، یو څوک به په فساد کې مخته وي. په فساد کې وزارت دفاع کې ښه مبارزه شروع شوې ده، ډېر کسان څارندوالي ته معرفي شوي، بندیان شوي. واقعا لویه جګړه ده، ډېره غټه جګړه ده، ډېرې بهرنۍ قوي استخباراتي کړۍ په افغانستان کې همدا اوس داخلي دي، دوی جګړه کوي. اما راځي هغه عیني واقعیتونه موږ تاسو په هغې باندې بحث وکړو. مثلا 423 روغتون ته د همدغه ترهګر ورننوتل، دوی ته د زمینې برابرول، دا چا ورته وکړو؟ یعنې څه ډول ممکنه ده چې خپله موږ تر کومه ځایه پورې په موږ او تاسو کې دغه ستونزه او مشکل دی؟ استخباراتي او کشفي ادارې تر کومه ځایه پورې بیخي په هېڅ حساب دي؟ اقلا چې دوی دومره معلومات نه شي ترلاسه کولی چې دومره په لویه کچه باندې دلته هغه ترسره کړي. او نه همغږي په زابل کې بله ورځ په پوستو باندې بریدونه وشول، په فیسبوکو کې خلکو دغه موضوع سره شریکوله چې د سبا نه بل سبا حمله کوي طالبان، حتی اغلب امنیتي بنسټونه هېڅ غوږ پرې ونه ګروله، هماغه و چې هغه پوستو باندې بریدونه وشول او ډېر تلفات یې ور وړه. خبره داسې هم نه ده، ګوره په ډېرو ځایونو کې مخ هم نیول شوې ده، او په ډېرو ځایونو کې تاسو وګورئ پاکستان ډېره قوي اردو ده، اتومي وسلې لري، او انګریزي اردو ده. مګر هلته په پېښور کې په یو نظامي ښوونځي کې ګوره هغوی ننوتل، 2-3 سوه نفر یې ووژل او ټپیان یې کړه. یا مثلا د هند د هغه اردو چې ده په ډېره زورهوره اردو ده، د نړۍ شپږمه اومه اردو ده، هلته 10 نفره ننوتل، 10 ورځې په جګړه باندې بوخت وه، او هغوی مخه ونه نیولی شوه. زه درته وایم چې په افغانستان کې استخباراتي کړۍ په ډېر لوی لاس باندې کار کوي. دلته چې یوه پېښه رامنځته کېږي، معنا د دې نه ده چې دا ټول ارګانونه، دا ټول نهادونه موږ منفي کړو چې وایو چې دوی کار نه کوي. هغه کوي، صحیح ده، مشکلات شته دی، کمزوري شته دی. ځکه اول ته وګوره، زموږ وسلوال پوځ دا 8-9 کاله کېږي چې وسلوال پوځ را جوړ شوی، 2009 کال نه وروسته په وسلوال پوځ باندې پیل شوی دی. نو ته د دې سره چې جګړه هم کوي، جوړېږي او تسلیم کوي، تجهیزېږي او تعلیم و تربیه هم کوي، جلب جذب کوي، د دې سره چې ته داسې وسلوال پوځ لرې، دا ډېر د ویاړ ځای دی. مګر په 4-5 کالو کې ته داسې وسلوال پوځ نه شي. اما په مدیریت کې تر کومه ځایه پورې ضبط دی باعث کیږي؟ ظاهران هغه جنرال ته یمه چې د ده په هغه ساحه کې چې ده ته مسؤلیت ورسپارل کیږي، 40 کسان موږ تاسو قرباني ورکوو، اما هغه بیا هم د قوي مدیریت خبره کوي. څه ډول مدیریت په مدیریت کې؟ وکیل صاحب دا خبره درته ډېره ښه حل کړله، ډېره
زه فکر کوم چې د دې نه نور سپینه نه کیږي، نو پرېږدي دي دفاع په وزارت کې مدیریت لپاره ډېر کار کیږي، مونږ کار ورته کوو چې ښه مدیران ولرو، ښه افسران ولرو. ولې د جګړې ډګر ته ناسته وایي؟ مثلا د شوالي کور کې هغه څه ده خو ممکنه ده هلته د امنیتي ځواکونو په پوستو باندې قرارګاه باندې هغه ډېر په اسانه چې هغلته دوی ترلاسه کړي. دا وکیل صاحب درته وکړل چې پرېږدي دي وسلوال پوځ دې پرېږدي چې په خپله باندې هم مدیران وټاکي هم په خپله باندې رهبري کړي. نو ته پوښتنه وکړه وکیل صاحب، نه پوښتنه وکړه وکیل صاحب، خو رئیس جمهور وکړو تاسو موافق کاسته چې ولسمشر په ټولو چارو کې مداخله وکړي؟ ګوره رئیس جمهور مداخله نه کوي، نور کسان دي په دولت کې چې په وزارت وسلوال پوځ کې په واقعیت باندې مداخله کوي. مګر رئیس جمهور رئیس چې نور مداخله کوي قدم لندن کو لنده وقف لري. بیا هم خرالاست مخکې شراش مثلا شراش چې مثلا ولسمشر په ډیره موارد کې غلطه ارڅ د خپل تر سره کوي، خو لدې ته څنګه ولسمشر سر کومندان اعلی هم د ټول وسلوال پاوز نو لاس کوم څوک دي چې د امنیتي ځواکونو کې دوی ولسمشر په اغلب باندې وایم ولسمشر په دفاع وزارت کې ډیر توجه کوي. دفاع وزارت ته پونه کې د وزل په سوق اداره کې کینی په خپل د قومندانانو سره خبرې کوي، پښتنه کوي، مشکلات یې اوري او هغه مشکلات چې نه رفع کیږي په خپل هغه مشکلات رفع کوي، په خپل جنرالان غواړي ورسره مصايبه کوي، ورسره خبرې کوي. په خپل ځو سور از مخ کې زغوختي او ما سره مصايبه درلودله، شل څلويخ د غیر سره خبرې وکړي د اردو په مشکلاتو باندې. نو معنا دا ده چې ولسمشر ټول کارونه ټول ولسمشر نشي کولای. د دې سره موږ دا مشکلات د ټول شین منو سره د نو وسلوال پوز ګوره نوې وسلوال پوز د عمر دند چې په افغانستان کې وسلوال پوزي اجرا کوي د پوري دي اردو دي پری دي او څو کې پری دي وزیر صاحب درته ویل شي دلته ځینی کړهشته ده چې په وسلوال پوز کې مداخله کوي. د دین موږ سترګې نشو پټولې، وسلوال پوز کاملا بیر غیر سیاسي وي، کاملا باید څوک په مداخله ونه کوي، کاملا یو نهاد وي چې سیاسي کوم دغه مدیران یا وزیران چې د وزارت تر اتل په داوال سنت نن سره پوري مغه سیاسي چلند دی د وزارت سره تر سره کړی. خو ته خپل ورته وګوره چې په وسلوال پوز کې اول دغه وزیران چې په شلو ورځو کې یو راضی یو زی یو بل راضی بیا بل زی بل دا چل خوان راضی خپل دا مداخله نه ده خپل پریدی دي چې وسلم مستانګ زی لاړو چاره ورنکړه. عبد الله خان راغ پری نه خودلو، شایمی شایینی پری نه خودلو، کریمی صاحب ته رائے ورنکړه، د لودین صاحب ته رائے ورنکړه. دا ټول کسان دي پریدی چې وزیر یو لوی در سیسکینی په وزارت دفاع کې په خپل باندې تعیناتو مو کې په خپل ووم روزي په خپل سوق اداره مو کې په خپل باندې دا پریدی چې وسلوال پوز خصوصا امنیتو کورنوي چارو وزارت او دفاع وزارت پری خودل شي په خپل دا ارګانونه چې په خپل باندې سوق اداره مو کې مدیریت مو کې ویم روزي او په خپل پښتنه مو کې سلامات و سیمنه کوم. عبد الله صاحب دا ډول مداخله چې ورته اشاره مو شو تر کومه ځه پوري ورستر بلې د امنیتی بنسټونه به نور هم د واینه په شان به لکه څنګه چې ونه ډاډم دغه سي خوري او داس خدای ما کړ داس وخت ورول سي چې هر څه مګو تاسو د لاس ور کا په داس یو حالت کې هم دا اوس هم لکه څنګه چې وزیر صاحب ویلم مګو تاسو په جګړې په حالت کې هم امنیتی ځواکونه ورستر بلې هڅه کوي چې څه ډول وتوانی غښتلی کړی شو. د کې شک نشته چې مداخله په هر سطح کې شته، رئیس جمهور نه نیولې تر وکیل نه نیولې حتی د 200 خور او خورخونده پورې دونه مداخله چې په دې درې ورن سکتورونو کې کیږي. خو یو شاید وزارت دفاع کې ډیره مداخله او کامونه بخښل شوی، خو زه دې شاید مځکه درې مدوره زمنګ روانه ده. وزارت دفاع ډیره مداخله د چا نه مونږ په خپل سیستم کار کوي، ولې د دې سیستم ضعیف دی؟ ان وکیل به امر اخستی، خو زه ته په قسم خورم چې وکیل به داسې وکیل به نه پیدا شوی چې هغه امر به په چوکۍ کې نه ولی. ولې د شورا امنیت د ریاست اجرایه د معاونینو بیا د وزیر او د لوی درستیز په منځ کې او د لوی درستیز او د معاون اول په منځ کې دا مشکلات شته دي نه باسترګي؟ او دا مشکلاتو نتایج دا دي چې دغه سي حالات په منځ ته راځي لکه مزار او یا لکه قندار. بله خبره او د وزیر صاحب نه خوځکه ګیلانه کو چې د مسولیت د دې باید دا خبرې وکړي، ځکه مې کوي مجبور دی چې د کزه د په ځای ما باید دا کړی وي، بل چاره دان لري. ګوره که پاکستان کې د یو خونځي باندې څوک ورزینو خونځي د ماشومان دي، نه سلا لري، نه زری موټر لري، نه د دفاعي حالات کې مورزه او مورچه لري، نو ستا په اردو چې ورزینو هغه خود درې خطه لري، هغه خود دفاع لري، سلا لري، ټانګ لري، زری لري، نو دا هغه خو سره مم مقایسه کوه. بیا په هندوستان کې چې ورغلی په یو هوټل ورغلی، چې هوټل کې به یو څوک به یو باډیګارډ به څوک په دروازه کې وو او کنه به نور ټول هوټل دی،
نو من د پاکستان خونځې او د هندستان لوټل دا تاسو نه هم شاهین قلدوس نشي برابر دا ډیره فرق کوي چې د تدقیق کول بل مهمه خبره دا دواړه سیمن سبتی دا خو ټوکې نه دی دا دواړه زه دینه تاسو کوم چې ستاسو په وخت کې کله ته نجیب حکومت یو چانه بج تلپار ډیرو شو هغه کمانډان د کنډک کمانډان د لیوای کمانډان د درګې هغه نو به استلام تاسو کو کنه به کو په دې تلپاتو وس هغه حالات وس ولې نه کیږي وس دا دنیا کنډکونه د منځ لاړ شي زری موټرې لاړ شي وې استلام د کمانډان نه کیږي کمانډان د ټولین نه کیږي هغه دغه بلډینګونه جوړیږي هغه ته پوسټ څوک نه کوي چې ورو دا بلډینګ جوړه استاماش معلوم دی په زرهاو زرهاو لیټره تیل خرچیږي هغه ته پوسټ نه کیږي نو زه دغه ټکی تایران موضوع په دې ټکی ریګم چې سبب ما مخکم خپل خبرو کوله کچیرته نن سبا یو ځوان ته په هوټل کې شاګردی پیدا شي قسم دې کغه اردو پولیس ته لاړ شي خوارق غریب دی عجز دی مجبور نه دی زکات چې دی خود چرګانو په شان دمري هڅوک نشته چې د دې سرنويش تفاره یو حياتي وو کې چې هغه دې چې په مورچه کې په اول خط کې ناس چې آیا قابل ده دې چې دا انسان پکې ناشته آیا دا یو مزایل دی یو اوان دی یو راکټ مرمۍ توان بندي لري کني لري ان دې سي حياتي وو سپور چیرته ونه شو که شوی د استاور چې شه کم کمانډان د کنډک لپاره پیسې تل دي د خط اول د موضوع د جوړولو لپاره او هغه جب کې خړل شي هغه څونه کسان بندي دي ولکه یو باندې وز د وزارت دفاع او د وزارت داخله قراتان ته پیسې د خارجه نه ورکې زه په دې شین کې ډېر ځل چې سپینه درم نو منه پېژنم چې کما پروسه دا غتسي شي دي ولې نه ورکې د هغه ځکه چې د بیزونه جوړ کړي پوسټي جوړ کړي او سل فصلا کمانډان د کنډک یا کمانډان د ولایت کمانډان د لیوا یا کمانډان د ولایت تصدیق کړي چې سل فصلا کارونه شوې دي و چې خارجه نو د بارسی کله الته سره اثرات دا غشي نشته د عموما د پیسې باندې کلی چې تاسو ورو ټول دروغ وي غلیستي پوسټه دی ونه د جوړ کلی بیس دی یو نه د جوړ کلی سل په سل کمانډان د لیوام تایید کړي او کمانډان د ولایتم تایید کړي لکه د وزارت داخله او وزارت دفاع زابسوس په دغه کشپی ارګانونو کوم چې د دلته ناستي د ولې به دا تایید کړي ظالمانو د خدای په قهر اخته شي کشپیانو استخباراتونو تاسو سره ولې تاییدوي اینه ابخ کوروز که زمون کمیسون کې وزارت دفاع او د وزارت داخله دغه کشپی ارګانونه مو اینه چیرته مونږ یو اصلاحات ناراضی مونږ یو د جګړه ډیره غټه ده او ډیر قوی لاسونه دي کې شک نشته ولی مهرول ډیر مشکل نه دي لکه هغه خو جبهه جګ نه کوي چې امه ټینکونه رواني امه تیاری رواني مونږ نه ټانګ لرو نه تیار لرو دغه مقابله نشکول زه خو نه ده خو هغه یو ګروپ دی راځي په ما کې را نوځي ما درې پټکونه ما چولې د ودز زویم ټول ورس په فیسبوک کې لګیم په انټرنیټ کې لګې ما ټول ځنا کو سره لګې ما به دې بي ډېر ما په تریپون کې او گاډي راته ریګه سید دریم تر سیګه خل اردو کا آسان نه څوک په جماعت کې وژنې نو دا خو د قوي استخباراتي پوسټ دا څاړه لري نو کدا دا خو دا خو یو لس کسان راغله یا که یو ګرو راځي شل کسان راځي په تا عملیات کې اوستا مستحکمه قالته قطعات پراته دي پوسټ دي دا او تا ته درنوز یو تا نه کسان شهیدان کوي او تا نه زری موټری وباسي یا مهمات نه وینو نو دا خو موږ نشو ویل چې دا قوي جګړه ده اما اور چې تاسو ورته اشاره وکړه سره کوم دا موږ تاسو ونه منو او دغه د اصلاح لپاره لاس په کار نو شو ممکنه ده چې موږ تاسو ته راتون کې د لپاره مثبت پایل په دې برخه کې موږ تاسو د مثبت پایل شاهد ووسی ګاو دغه بدبختۍ او د خلاصون لپاره هغه کوم څه چې بعد اړوند ادارې تر سره کړي کشف استخبارات ادارې به دغه ډول ادارو شتون په سمونه سره دی یا دغه ادارو په ځای باندې په نورو مردبان کار وشي او کنه دغه اصلاحات لپاره باید لاس پکړ د افغانستان اوسنی نظام ته داسې پیشنهاد لرم چې د خدای خاطر د خدای نه ویریږي په خپل اولادونو مننه د رحم وکړي چې دا څوک پوردو کې دا خو زمونږ اولادونه دي که څوک پولیسو کې مونږ چې انتقاد کوو نو دا زمونږ دشمنان نه دي قسم دی روزه په خپلم چې ظلم په در کوي و ورو ورو خو زما اوس تا ورونه هلمند او قندار په دې ملک جنگيږي د وزیر صاحب او د رئیس جمهور بچن نه خو دلته په افغانستان کې نشته اغه په خارج کې فلمونه ډکه یو څوک په کم ځایونو کې ګرځي هغه خبره نه چې په افغانستان کې ستړيږي زما اوستا بچي په دې کې وجر کې ګور دوه یو پښنهد مداره چې کشپی ارګانونو د خوده خاطر وکړي چې اغه امکانات چې د پلاس کې لري اغه په درست یې مصرف کوي بس ته دا بلډینګ د خوده په یینو سورکا په دې بلډینګ بچو کې چې کابل خو دې پرې دا وسه په دوبه او په لندن کې شروع کړي د افغانستان د لاس ورک دویمه خبره ده چې کم ارګانونو چې زمونږ د وزارت دفاع نه وزیر سیم نه مخته ده چې کم حيات ستاسیزي د دغه پوسټ خط اول لیدلو د پاره یو خو تشریفاتي چې وزیر لاړ شي قومندان د قلوردو کې وته تشریفات وشي یو هغه آیات چې د کندکونو په حساب نه تحصیلېږي
دغه هغه امکانات هلته ګوري چې هره مرمۍ لري نه لري، آیا دا پوسته قابل د دې ده چې په دې کې ان پوسته باید په داسې شکل جوړه شي دشمن سلا باید هغې په مقابل کې جوړه شي، پوسته خو دې لپاره جوړېږي چې آیا دا د چېرته که چېرته موږ دغه حیاتان د رښتینو راپور وزارت دفاع ته راوړي او کشفي ارګانونه هم امکانات په درست ځای کې مصرف کړي، زه مطمئن یم زه د افغانستان ولس ته ډاډ ورکوم چې زموږ ځوانان دا وړتیا لري چې موږ د قوامت عزي نه ساتنه وکړو، موږ د خپل د ځان نه ساتنه وکړو. ولې زو په درې شیانو کې یو کشفي ارګانونه خپل امکانات په درست ځای کې نه مصرفوي، پیسې په جوب کې وایي، په بلډینګ وایي، یو باید دا د اصلاح شي. دویم هغه څوک چې بېرته زر تاسو ته راګرځم دا خبره بېرته تاسو ته بشپړه کړئ، لیدونکو لنډه وخت ولرو. بیا هم ښه راغلاست، مهرباني په لنډ ډول سره دریم دا ده چې هر څوک په جګړې په اول خط کې دی، ډار ډېر مهم دی، موږ دپاره وزارت دفاع ډېر مهم نه دی، موږ هغه څوک مهم دی چې په اول خط کې جنګېږي، دغه هلته باید اصلاحات راشي، داسې څوک د قمندان د کنډک شي، قمندان د لیوا شي، قمندان د پریقي شي، هغوی واقعا وړتیا لري چې دغه زموږ اولادونه سوق اداره کړي او کوم امکانات چې دی ته ورځي د پوستو دپاره دا درست مصرف شي. دریم په افغانستان په سیاسونو باندې اوازه ده چې د خدای خاطر وکړئ، د خدای نه ویریږئ، د افغانستان په خلکو رحم وکړئ، په امنیتي ځواکونو کې ډېر مداخله مه کوئ، که هغه وزارت دفاع ده که وزارت داخله ده، دا ته یو سوال کوم که نه بل ورځ به تا نه وزارت پاتې او موږ نه به وکالت پاتې او تاسې خو بیا هم ښه یاستئ، پاسپورټونه دوه دوه درې درې لرئ، خو موږ کونړیان خواران به کوم پاده لاړ شو. ډېره مننه کوم، سلامت اوسئ. یرغل صاحب، کله شو په دغه قرارګاه او په کندکونو د دغې په جوړښت باندې بحث وکړو او د دې هغه پوستې چې همدا اوس هره ورځ موږ تاسو ګورو، تاسو امنیتي ځواکونه په هغې کې قرباني ورکوي، اساسي علت یې هغلته تر کومه ځایه پورې د درست مدیریت نشتون، هغلته د کمزوري مدیریت، یا هم په دغه قرارګاه په داسې رقم ته جوړې شوي دي چې ممکنه نه ده چې د دغه ډول بریدونو مخنیوی دې وکولی شي؟ زه تاسې سوال ته به ډېر ښه جواب ووایم، خو اول زه وایم چې زه په خپله منایز د یوه افغان له رئیس صاحب جمهور څخه خفه یم، اما رئیس صاحب جمهور دومره چې دا خلک تبلیغ پسې کوي په دا ټولو مسایلو کې د لاس نه وهي. دواړه وزارتونه د وسلوال پوځ چې نه جوړېږي بل سړی دی چې پکې لاس وهي. څوک دی دا بل سړی چې دا جرات څوک نشي کولی د هغه بل سړي نوم تر اوسه پورې څوک واخلي؟ نوم یې اوس هم زه نه اخلم، خو تاسې وګورئ که د ده یو وطندار بیکاره پاتې و بیا ما امام خطور کوي په وسلوال پوځ کې، هم په وزارت داخله کې، هم په وزارت دفاع کې. او دا کس هم په خپله د دولت په اډانه کې دی؟ ډاکټر عبدالله خی نه بابا، ډاکټر عبدالله بیچاره ولاکه څوک سلام هم اخلي؟ اتمر صاحب، اتمر صاحب خو حکومت سړی دی، زه بل څه درته یم. راشد دا د وزارت دفاع ډېر سابقه دار منصبدار ده، کریمي صاحب یو، جنرال صاحب خالق دوا، لودین صاحب درې، منیر منګل څلور ستر جنرالان دي، د داسې که پورته جنرالان لرئ په افغانستان کې په دا منطقه کې لرئ. وړ هلک هم راوست وزیر دفاع هم که اما منطقه کې چې تاسو ورته اشاره وکړئ چې د هغې پورته لوړ جنرالان نشته، همدغه وزارت دفاع کې یوه دوره تېره کړه، کوم داسې ګور هغوی وکارل چې تاسو وایئ دا منیر منګل خپله؟ منیر منګل چیرې په وزارت دفاع کې قومندان دی او فرقې وه؟ ګورئ امنیتي بنسټونو کې مهم پوستونه باندې هر یوه کار سره کړی، ډېر څه همکار یې وکړ، په هغه وخت کې هم په سر باندې وزیران وه. دا یې بل کریمی صاحب لوی درستیز و پسر باندې بل سړی ناست و، ولکه ځان خوره ولی شکل چې وزارت دفاع ته لاړ په تعصب سره برخورد سره وشه رای یو نوړه. لودین غریب چې ځان کاندید که سل ټاپی پی وایلی ودل چې خپل یې مجبوره که چیز ته که بله موضوع یرغل صاحب، چاله چې مسئولیت سپارل کېږي صلاحیت هم ورسره لري، بیا هغې ته بیچاره او غریب مه وایه چې پسر باندې څوک و پسر باندې څوک و، خو دوی ته صلاحیت ورکړل شوی، مسئولیت له حقایقو څخه سترګې مه پټوئ، ولې داسې کوئ؟ زه درته وایم اوس څه ضرورت و چې تا دغه ستر جنرال هغه چې اوس هم مهینې امنیتي که ولې مې له وزارت دفاع وایست؟ پرېښی به مو چې دا لوی درستیز وایي، دا په وزارت داخله کې دومره مؤثریت نه لري، ولې په وزارت دفاع کې د ډېر قوي مؤثریت درلود. خو ستا سوال ته راځم،
بنان کله چې زه عامر شم زه هر څوک چې مقررون پرزه کې خپل سلیقې او خپل خواهش مطابق مقررون لازم نه جوړیږي اما د دې لازم پښتنه غته دې قسم ورکړل شوې دی چې دې واد ملي ګټو ته ژمن اوسېږي ابل ورځ د جمعیت او کانګره او ټول قرانونو هم سره کول په سبا باندې بل اړخ راځک شو دی لیدل چې سوالو ټکول وپکې دا قرانونو خودی خوړلې دي دا قران حواله ورځ ټول خوړلې ده شو ورو موږ قانون اساسي منو کوم ځای د قانون اساسي د تطبیق شي حقایق راځي وای راځي نور راځي نور ته دې ځای موږ په وینو کې ډاند نور موږ ته هیڅ پاتې نه دي د باور په خدای و کې تاسو بیرون ووځي د خدای د پاره ته خو لا ژورنالیست ګرځي وکیل څه به هم ګرځي خو یو جنرال څه به څه محدودیتونه بلدي زه خوشباور دغه سګرزم په دی ولسکي ډوډۍ نشته ولسکي فقر ده ولسکي بدبختی ده ولسکي بیچارهګي ده ولسکي لار ورکه ده نور جګړه د دغه ځم پوره را رسیدل موږ ناری وال چې ولس چې وسوال پوز مسیاسي کوي وسره تقومي هم ک نو تاسو په دې رقم باندې دا وطن جوړوي خارجان ولې ملامتوي طالب ولې ملامتوي زه څه درته خو موږ هم دغه دولت درلودل که دا وکیل صاحب چې ویل خو دغه هیوادونه چې نن تام رستندوی دي له موږ سره په جګړه کې و موږ یې په زور سقوط کړو خو په یو داخلي توطیه باندې په یو دسیسه باندې سقوط شو ولکه لاس کله نور هم په زور سقوط کړي وای هر جګړه مهار کېدل لري هر مسله لار دی حال لري مشروط په دی چې لار ورته وسنجول شي سلامات اوسئ په یو منطقي برخورد ورسره وشي کورم ودان وزیر صاحب څه ډول لار باید ورته وسنجول شي تر څو دغه جګړه مهار شي او د داسې تلفاتو مخه ونیسو چې هره ورځ موږ تاسو قرباني ورکوي موږ تاسو سرتیري اما هغه د دوی قرباني هم باب زه بلل ګوره اساسي خبره دا ده چې یرغل صاحب وویلې ده نوی وزیر دفاع چې دی بارامي صاحب فعال سړی دی اکتیف سړی دی بااستعداد سړی دی چې راغلی دی زه فکر نه کوم چې په دا دومره شپو کې یوه شپه هم کور ته لاړ وي هملته په وزارت کې پروت دی شپه ورځ اوسېږي د ټولې اردو سره تماس لري فعال سړی دی اکتیف سړی دی په راتلونکي کې به ډېر ښه وزیر ترېنه جوړ شي مراد علی مرادم نظامی سړی دی ډېر قوي جنرال دی او امنیتي معینیت چې دی په وزارت داخله کې نظامي معینیت دی هلته هم کولی شي د وزارت داخلي هغه قوتونو سره منسجم کړي سره یې وکړي او د جګړې سره مرسته وکړي او په څنګ کې اوس چې نوی لوی درسیز دی ابتلي صاحب د 203 تندر قلي اردو زمونږ ډېره پر افتخار او ډېره ویاړلې قلي اردو وه ممتازه قلي اردو وه د هغې قمندانو 15 کاله نو فعال سړی دی اکتیف سړی دی او پخوانی صاحب منصب دی پخوانی نم ښه نوم لري نو هغه لوی درسیز شوی دی زه په دې برخه کې وایم چې یعنې بې ځایه تعینات نه دي شوي ښه تعینات شوي دي خو وخت اړتیا لري چې دا ټول سره منسجم څومره وخت اړتیا لري اما د جګړې په لیکه باندې ولې موږ تاسو مثبت اغېزې نه وینو زه درته وایم چې اوس هم تاثیر شته دی جنګ سخت دی اوړی دی په اوړي کې ټول پروس کال هم سخت جنګ و تاسو ولیده چې کندز سقوط شو مثلا نورې ولسوالۍ سقوط شوې سخته جګړه ده په افغانستان کې مګر مدیریت زموږ په وزارت دفاع کې شپه ورځ ډېره زیاته مننه کوم سلامات سي خدمتونکو لنډه وقفه لرو حال خلارو چارو باندې بحث وکړو په دفاع وزارت کې د دې لپاره ډیر کار شروع شوې ده په ټولو برخو کې هم د فساد په ضد باندې هم د خمودیرانو د روزلو لپاره د هغوی د تعیناتو لپاره تاسو وګورئ یوازې د قلي اردو د 215 میوان قلي اردو کې په د اخرو درې څلورو میاشتو کې د قمندانې کنډک نه نیولې تر قمندانې قلي اردو پورې ټول تبدیل شوي دي یعنې د قمندانې قلي اردو رئیس ارکانان قمندان ټول تبدیل شوي دي د بعد نه خو بدتر تاسو ولې د وکیل صاحب دلته ناست د قلي اردو قمندان د 215 قلی اردو قماندان کله چې هلته لاړ ډېره ښه نتیجه ورکړې ده ښه دستاوردونه یې درلودل او تاسو په داخرو کې موږ به نه وي لیدلی چې په قلی اردو د هلمند کې کوم داسې پېښه رامنځته شوې وي چې هغه ډېره د تشویش وړ وي په همدې ترتیب باندې په ټولو قطعاتو کې نوي کسان مقرر شوي دي په ځای باندې تعین شوي دي همدغه د افغانستان خلک دي همدغه د افغانستان افسران دي د دې نه ته نه دي ملایکې راوستلی شي نه د اسمان همدغه خلک دي چې روزې وي او مقررې وي او وظیفه به ډېره مننه کوم سلام
سلامت سالی سیب تاس پر نظر باندی چه دول ممکنه ده چی مگو تاسو ده در دول تلافات و مخنیبه و کلوچی اغلت مگو تاسو تلافات ورکو اما ده ده پزای چه اغلت مگو تاسو ده وصلوال مخالفین تا دوم را پزیات کچه بانی تلافات ورکو یا هم وصلوال مخالفین ده اصاوت سخه ورک کلو مگو پخپلو قرارگاو که پخپلو بیسونو که پخپلو پوستو که اغلت اقل ندوی چه پامن کنی که چرت په دې دواړو وزارتونو درې وانو کې په امنیتي مدي کې سیستم فعال شي او قدر په خپل فلټر نه وځي نه به زه وکیل عریضه ګرځوم او نه به وزیري صاحب هم په جنجال راوړي خو دلته غټ مشکلات دی چې سیستم کې مشکلات دي لاسوهنه ده وړتیا پکې معلومه نه ده ترفیع وخت پکې معلوم نه دی تر څو پورې دغه اصلاحات رانه شي موږ به حالات د دې نه نور هم بهتر شي دویمه خبره هم په سیسونو ده که چېرته سیسون امنیتی ځواکونه پریږدي او د وزیر نه یې غوښتنه وکړي او سبا د وزیر نه تپوس هم پرې کولی شي ولې وزیران ډېر دلچسپي نه لري په ځینو کارونو کې هغوی په دې پوهېږي چې تپوس ته وکیلان کوي او موږ ته دروغ وایي ولې په شورای امنیت کې خو حقیقت وایي هغې خو ویږي ورو دا قمندان د قدرت تا مقرر کړی نو اوس تېره تېره تپوس یې زمانه ولې کوي یو قمندان د کنډک تا مقرر کړی یو قمندان د ولایت تا مقرر کړلی صرف موږ ته چې کله کمیسیون ته راځي شورای ملي ته راځي موږ ته ټول دروغ وایي وزیران او اصل کې شورای امنیت کې د ار کې چې کله باس کوي خو به پوهېږي چې دا د چا مقرر کړلي که نه او د رئیس جمهور پکې څونه صلاحیت دی او بل مهم شی دا دی چې رئیس جمهور داسې فکر کړی خپله جنرال صاحب وویله چې ما سره مصاحبه وکړه زه هم ور رئیس جمهوره ته دا پرېږده دا ستا وظیفه نه ده سره مصاحبه کوې ته د ملک په سطح فکر وکړه یو ساعت ستا مصاحبه افغانستان په کوم طرف ته نیولي دا ستا وظیفه ده ته خو جنرال نه تا خو نظامي نه درلوستلی ته د دې جنرال نه د څه شي پوښتنه کوې اوس زه په جنرالي ما جنرالي نه درلوستلی یا زه جنرال نه یم زه د دواړو جنرالو نه اوس په کوم بخش کې پوښتنه وکړم یا چې زه کومه دی به خاندي نه چې زه څه وایم نو رئیس صاحب جمهوره نو ته خو اقتصاد ته ویلې هغې کې څوک د وزیر اقتصاد نه راغواړه وزیر مالیه نه راغواړه ستا جنرال سره څه کار دی ستا وزیر دفاع سره څه کار دی هغه څه کولی شي کوه چې کولی شي نو ستا وزارت کې څه کار دی چې ته پرې نه پوهېږې خپله او دا خو ستا دغه وه چې هغې وخت سره دی دنیا ته چغې والې بیرغونه دی چپول وای چې زمونږ دا هر څه وړتیا لرو وړتیا دا ده چې زمونږ ولس ته پې تباه او برباد کړه هغې وخت سره د امکاناتو ته ضرورت و دا امنیتي مسؤلیت چې تا د افغانستان قواو ته حواله کوو هغه وخت کې تا دا امکانات باید سنجولي وای نه د ټانک شته نه د توپ شته نه د هوایي فضا په لاس کې شته نه د رادار شته او تا د امنیتي مسؤلیت راوسته د افغانستان ولس ته ډېر په غاړه کړم دا ستا کار و رئیس صاحب کورم ودان سلامت سي او یار صاحب تاسو د حل لاره په څه کې بولئ څه ډول په لنډ ډول سره وایي چې وخت مې خپل پای ته رسېدل زه په لنډ ډول سره پیشنهاد کوم ښاغلي ولسمشر ته چې کمې شپې دې پاتې دي او تاریخ بیا قضاوت در باندې کوي تا وعده کړی وه چې زه په شپږ میاشتو کې سوله راوړم برعکس چې سوله خو رانغله جګړې بل اړخونی دا منم چې جګړه د موږ نه ده پردۍ جګړه ده یو نیابتي جګړه ده موږ یې سرته زه وایم چې دا شورای امنیت څکه د دا صلاحیت واخله پنځه نفره با وجدانه جنرالان کېنوه چې د دغو درې واړو وسلوال پوځ تعینات د هغو له فلتره تیر شي د هغه څوک چې مقرریږي د هغو بکګراوند وکتل او له هغو نه د دې صلاحیت ولري چې که چېرې څه پېښه وشوه پوښتنه ترې وکړي سلامت اوسئ کورم ودان سټوډیو ته م تشریف راوړئ په قرآن کې بنه سره ګډون وکړو قدرمن لیدونکو له تاسو څخه مننه کوم تربیه د خدای په امان